ازو بسم الله الرحمن الرحیم. جدول خو مو تېره ورځ تعریف کوي، ټیبل مو وپېژندئ چې موږ د معلومات ذخیره کول دپاره استعمالیږي او خپل د راګانو د کلمو څخه جوړ شول دي. بیا مو راوپېژندل د یوه شخص په اړه معلومات ورکوو چې افقي لیکې ته ویل کېږي. بیا مو کالم وپېژندئ چې لغوي معنی ستون ته ویل کېږي. دلته عمودي کرښې ته ویل کېږي چې د ټایټل دپاره استعمالیږي. دا خبرې موږ هغه تېره ورځ خبرې مو دا وکړې. نن بیا مو جدول په پښتو و انګلیسي جوړ کړئ چې سره کم جوړېږي. نن نو راځو د جدول پاته جدول شروع کړو. اخو فقط ما د جوړولو طریقه وویل سره کم جوړېږي چې مال بیا زه جوړم، بیا تاسو ته باید سوال پیدا نه وي چې دا سره کم جوړ کړي. مال ټی بټن وي خپله یې پکې غاګانې. لومړی دلته موږ ټیبل سټایل آپشن لرو. ګورئ دا که ته پر اپلای هم کوم ګورئ هېڅ فرق نه کوي. د دې دپاره چې دا پر اپلای سي او د چیز دپاره استعمالیږي اپلا به تاسو راسئ دلته به داسې یو ډیزاین ورکړي. دا ډیزاین مې درته ورکړي یا دا رقم. نو لومړی دلته موږ څه لرو؟ هیډر را لرو. هیډر خپله هیډ خو سر ته ویل کېږي. هیډر را یعنې د دغه سر لیکه ورکړمه که نه کړم دا همیشه باید په یو جدول کې ورکول څوي. د دې ګټه دا ده چې موږ ته عنوان مشخصوي رامعلومېږي چې دا تور رنګ یو ډېر مهم شی دی چې مثلا دا بل قلم سره راوړم، مثلا یو مې ولیکل دا بل چلن او وایي دلته خو نوم لیکم جانان، دلته چې لیکم منیجر وظیفه یې لیکم، دلته معاش لیکم 1000 افغانۍ او 90 ډالر. سیدي دغه ته چې ویل کېږي هیډر راویل کېږي چې موږ ته یو شی نښانې کوي. زه ورته دا مو ورکړو نه یې ورکړي. ټوټله آیا کله چې د جې ټوټله باسي یو رنګ ورکړم زه ورته مو ورکړي. کله چې ته ټوټله باسي هغه به په یو رنګ باندې ورکړي. او بینډ را یوه را په یوه رنګ که بله را په بل رنګ که. اوس ګورې دا یوه رنګ خامه ده دا بله چیزه ده، دوه رقمه یو تیزه یې بله خامه بله چیزه بله. زه ورته هم ټوله په یوه رنګ که ټوله په یوه رنګ شو. فرست قلم اول قلم ته دا ډیزاین ورکړم که یا زه ورته هم یې دا هغه ساعت کې ورکوي لکه نیم چې ډېر مهم وي نو بس دا ورکوي. یا مثلا سیګنیچر په ځای کې ورکوي یا د ټوټل په ځای کې ورکوي. لاس قلم ته ورکوي، اخري قلم ته ورکوي. بینډیټ قلم یو قلم په یوه رنګ که بل قلم په بل رنګ. یو قلم یو رنګ لري بل قلم بل رنګ لري. زه ورته مې ورکړو دا مې ایستل. دغه ټوټل لاس څخه د هیډر لاس څخه باید استفاده وکړي او د ټوټل لاس څخه. او بل دلته موږ ته د ده ډیزاینونه لرو. کولی شو چې د ده ډیزاین ور واړو. هر رقم ډیزاین چې تاسو ورته خوښ یې خپل د موضوع مطابق هغسې ډیزاین ورته وټاکئ. داسې ډیزاین غواړي نو هر ډیزاین ستاسو په کار یا خپل ډیزاین ته وټاکو. ورته زما دا رقم ډیزاین په کار دی. پر دې ځای دا راکښته کړه دلته نور ډیزاینونه هم دا چې ستا چې هر رقم ډیزاین چې خوښ شو هغه پر اپلای کړه. زه ورته دا ډیزاین زما خوښ دی. مخکې د دې څخه چې دغه درته وایم دغه دا موډیفای ټیبل سایکل لري پلار راځم دا شان درته یم چې دا وپېژنو. دلته لومړی چې لرو شیډینګ لرو. شیډینګ خپل رنګ ته ویل کېږي. که غواړم چې دې ته یو رنګ ورکړم او د دې ګټه دا ده چې موږ ته یو خانه چې کوي سپیسیفیک کوي مشخص کوي راته ښیي چې دا خانه ده. مثلا زه ورته وایم نن راغلاست بله ورځ مه راځئ پر دا وخت باندې صحیح دی. په کم شروع کېږو ساعت دی 7 بالا دی. موږ درس وویلي درڅخه نیمۍ صحیح دی. شیډینګ په هغه ساعت کې موږ استفاده ځینې کوو چې خانه موږ دپاره مهم وي یا مثلا یو مشکل پکښې کې پیښ شوی دی. مثلا د وخت چې ما څخه معاش ور دی نو زه اوس نښانې کوم. یا مثلا ځینې دفترو کې دا رقم وي چې مثلا ته نور کار مخته نه سي وړی بلا چې کار پر هغه ځای پاتې زه ورته هم دا رقم مه راته کوو نو ته نښانې کوې فقط ته داسې رنګ ورکړه دا نښانې کوې. کله چې انمال چا پول سور رنګ جوړ کړي تا ته معلومېږي دا سور رنګ تا په څه خطر کړ دي خطرناک شو هغه ته ورته وایي چې په دې خطر. یعنې دلته کولی شي چې یو خانې ته رنګ ورکړي. زه ورته هم یا نو فیل هېڅ رنګ مو. او دلته موږ تاسو بارډر سټایلونه لرو چې دغه بارډر سټایل که څه سپی دی. یو وخت چې ما درته ویل چې دا دلته وایي یو نفر څه داسې چیز اغوست وایي یا اوس یې راته وایي چې مال بیا وروسته درته وایم اوس یې دا یم درته وایم هغه چې اوس متوجه سي چې څه شو. مثلا لومړی دلته راځم نو بارډر انتخابوم بارډر مو ورکړو. ګورئ دلته اوس دا جدول بارډر نه لري. زه یې پلا دا ډیزاین هم ځینې ایسته کړم او بارډر مو ورکړو. اوس ګوره دا بارډر دغه میده میده لیکي د جي دا راته ښکاره کېږي اما چاپېږي نه ورسره تاسو ورته وګورئ چاپېږي نه. اوس غواړم چې دغه ټیبل سټایل ور واړوم چې دا دا رقم مه راته راوله ده. پر دې ځای باندې کلیک وکړه بټن بارډر لاندې بارډر ورکړه ټاپ لوړ بارډر ورکړه لیفټ چپه طرف ته ورکړه رایټ راسته طرف ته ورکړه ګوره راسته طرف ته ورکړي. زه ورته هم نو بارډر هېڅ بارډر مو کو بارډر نه لري. که غواړئ چې آل بارډر همیشه موږ د آل بارډر څخه استفاده کوو یعنې هرې خانې ته بارډر وکړه هر سیل ته یې بارډر ورکړ دي. او آوټ سایډ بارډر یوازې ته لوړ طرف رایټ لیفټ
بارډر ورکړي، انسایډ په داخل کې ورکړي، دغه څلور طرفونه ورکړي. که غواړئ چې راګانې رسم کړئ، یو کتابچه شی راګانې رسموي د پوسته کول. او دلته کولی چې خالي کالمونه رسم کړي، ستون نه مثلا کیدای شي تاسو استاد لغتونه ویشلي مې دا رقم درته ویشلي، که تاسو پام پر کړي دي هم تاسو کولی شئ د جز څخه استفاده وکړئ. او بل په دې ځای کې موږ چې لرو مثلا دا رقم کړئ. مثلا که چیرې دا ازري که چیرې ازري مثلا زه چې هلته اوس تاسو ازري اخلم خو ای لیکم ابسنټ، زه غواړم چې دا هلته بنده کړم. ماشا چې موږ په تاسو په دفتر کار کوي پوهنتون ماشا چې اول کېږي دا رقم والی. مثلا که سړی نه راغلی دا ماشات په ځای کې خانه داسې وربنده کړي. دا د چپات رسمه دی او دا د راستات رسمه دی. ته ایکس علامه پر وګورئ کولی شي په دې طریقه یو خانه بنده کړي. او دا هم کولی شي چې دا بېرته زنجیسته کړي، ورته دا زنجیسته. او بل دلته موږ چې لرو هورزنټل لاین لرو، پلا دې ته را روان یو د خیر سره رسېدي. دلته به زه ټوټل ورکړم او دلته هم چې لیکم سیګنیچر. سیګنیچر امضا. زه ورته همدلته چې دی ماته امضا وکړي. کوم وخت چې دی امضا وکړي ځینې وخت د دې امضا کږه سي نه داسې کږه لاړ سي، نو زه د دې دپاره یو چیز ورکوم، انسټرکشن ورکوم، معلومات ورکوم، ته پر دې ځای باندې امضا وکړه. نو یو لاین ورته رسم کړه، بیا دی پر دا لاین باندې امضا کړي. دونه اندازه باید دا لاین ته موږ ورکړو چې امضا سره کړي. د هغه اندازه یې ما ساته شي. بیا امضا خو به ته چې دا چاپ سي بیا ته کوې پر دا لیک یې بره داسې برابره ده امضا کوې و د جې دپاره و. ځینې وخت هغه ډیجیټل پین شته چې مثلا ته امضا دلته وکړې، هغه به د یوزبي د لارې ورته بسته کوې. قلم لري دا سکین دی څه دي، ورته سکین باندې امضا وکړه، ستا امضا په کمپیوټر کې درشي. هغه ډیجیټل پین په نامه سره ستا تقریبا په 300 $360 په دغه کې خرڅېږي د الجد مارکیټ کې. بیا ورسئ رانیسئ مازې وګورئ دا شی وګورئ چې څه رقم دی. او دلته موږ چې لرو ډراو ټیبل. که غواړم چې زه ټیبل په خپله خوښه رسم کړم، مثلا دلته زما کالم ته ضرورت دی، ډراو ټیبل باندې کلیک وکړئ، ډېر مهم دي چې په هر ځای کې رسموي دی درته رسموي. ورته یوازې په دې خانه کې راته رسم کړه. که مثلا تاسو که تذکیرات وګورئ هلته یې لیکلي پېژندګلوي نوم د پلار نوم یا تخلص نوم څه دي هغه دې چې کړی دی په دا مابینځ کې داسې لیک ورکړي. مثلا که دا پېژندګل دلته سیریل نمبر دلته بیا زه ID نمبر لیکم څه دي و کول شي مایل خط رسم کار کم چې رسمیت ته کول شي. یعنی ډېر مهم دی، اساسي شی دی. او بل ته موږ چې لرو دغه د بارډر ډیزاینونه لرو چې مثلا زه چې بارډر رسموم څه رقم بارډر دي، زه ورته همداسې ډبل دي، داسې دغه بارډر پینټر دی، ورته دغه څلور طرفه یې ورچشکه ډبل یې که په ځینې اطلاعنامو په ځینې جدولو کې دغه څلور طرفه یې چې شي ډبل سوي، ته کولی شئ دا ډبل کړې. او کله چې ورته زه رسموم دلته خو موږ ډیزاین ټاکو، دلته اندازه ورته ټاکو چې څونه اندازه یې، زه ورته هم دونه غټ شي. او یعنې دلته اندازه ټاکو او دلته یې رنګ ورته ټاکو چې رنګ یې سره کوم مثلا زرغون رنګ دې ولري. او دلته یې بېرته کولی شئ سټایل ورته ټاکو یا ساده سټایل ته یې واړو، بېرته یې کولی شئ ساده سټایل ته. او دې ځای ته بېرته درته راځم سیدې هغه موږ خپل درس او دې ځای ته راځم یو سټایل پر اپلای کوم، دا سټایل پر اپلای کړ دي. دې ځای کې موږ چې لرو موډیفای ټیبل سټایل. که غواړم چې په دغه سټایل کې تغییر راولم په دفتر کار کې، ته وایې همیشه چې زما جدول دا رقم ډیزاین ولري. عیني لکه که څه سپی دی موږ دلته د فونټ دپاره جوړوي، د پاراګراف دپاره په یاد هم وي. ګوره دا کندا په نامه ګوره تاسې مې جوړ کړي دي که مې نور شاګردان ته جوړ کړي دي. اوس غواړم چې دا د جدول دپاره جوړ کړم، پر ده باندې کلیک وکړه. دی وایي دا اوس سټایل تا پر اپلای کړی دی، دا د ګرای ټیبل 4 په نامه دی. زه ورته دا دغه نوم ورکړم مای ټیبل ورکړه. صحیح دا زه نوم ورکړم، هغه چې هر نوم ورکوې ته مای ټیبل په نامه سره ورکړه. دی وایي ټیبل سټایل دا چیش دی، جدول دی که نه دی، که څه سپی دی په هغه ځای کې موږ ته راوستي وایي ټیبل دی، پاراګراف دی، چیش دی په یاد مومئ، کرکټر دی. دلته حضور ته هم دا ټیبل دی وایي سټایل بیسډ آن دا سره کوم دا ګرایډ 4 پر عملي کوم. ګوره دا د دې د خوا څخه جوړ شوی رنګ دی، وایي زه داسې رنګ ورکوم. زه ورته هم دا هم نه دي پکار وایي دا رقم، زه ورته هم یې په خپله خوښه جوړوم نو نارمل انتخاب کړه. دلته وایي دا تغییرات ته پر چش راولې، هیډر را باندې راولې. دلته مو یوازې د هیډر را دپاره ډیزاین ټاکې، د ټوټل را دپاره یې ټاکې، فرض کړم زه ورته هم ټول جدول دپاره.
او دلته موږ چې لرو فونټ یې باید سره کمې دا خو نو په دغه کې ویل دي په فونټ ګروپ کې سایز یې باید 14 شي بولډي ایټالیکي انډرلاین یې اتوماتیک رنګ یې سره کمې ټیکس مو ولدي چې لیټن ټیکس کمپلیټ ټیکس دا خبرې مو پر کړی دي سایز یې باید یوه خبرې چې نه وي د هغه درته راځم دا هغه سایز دی هلته اوس د هغه چې مو ولي دا هم رنګ دی چې مثلا دا بارډر ته باید سره کم رنګ ورکړو دا هم د بارډر سټایل دی چې آل بارډر یې نو بارډر یې سره کم بارډر دا مو اوس هغه وچولي دلته سیل کلر دی که څه سپامو چې خانې ته باید سره کم رنګ ورکړم چې نو چې موږ یو خانه موږ نښاني کوو دا هغه سیل کلر دی چې دا ژیړ رنګ به ولري پاسو دا خبرې دا په لیاوټ ټیپ کې دلته راته راځي خو دلته یې ما زه خط په مابینځ کې درته راولمه خط په راسته طرف کې راوله دا به خط په مابینځ کې یي خو په راسته طرف کې به یي ګورې دا ټوټال ته ګورې معلومیږي په مابینځ ته یې راته راوله او یا هم چپه طرف ته یې راوله او دا به هم لاندې په دا سیل کې به لاندې لیکل شوي چپه طرف منځ او دا هم راسته طرف خو موږ چې همیشه استفاده ځنې کوو د سنټر څخه استفاده کوو یوازې دلته انسټرکشن درکوي چې فونټ ډیفال دی افغان ټایپ دی چې غوټۍ په نامه سره جېږي 14 فونټ دی بولډ دی ایټالیک دی انډرلاین دی فونټ کلر جوړ کړ دی خط په مابینځ کې لیکل شوی دی یعنې ټوله انسټرکشن تا ته دلته درکوي دلته درته وایي اونلی ان دس ډاکومنټ یوازې په دغه ډاکومنټ کې استفاده ځنې وکړه داسې مو ورته غځېږول داسې ورته کښېنسئ سیدي اونلی ان دس ډاکومنټ یوازې په دغه ډاکومنټ کې استفاده که چیرې زه ورډ بیا دوه مار راخلاص کړم دغه مای ټیبل په نامه سره چې ما کم سټایل جوړ کړی دا سټایل چې بیا نه وي پروت دا د منځه ولاړ سي او که چې نیو ډاکومنټ بیسډ اون دس ټمپلیټ انتخاب کړي یا که میاشت بعد زه ورډ راخلاص کړم که هفته بعد زه ورډ راخلاص کړم دغه مای ټیبل سټایل چې دلته پروت وي زه ورته همدا چې نه وي پروت اوکې اوس په اتومات ډول هغه ټیبل سټایل ستا خوښ دی هغه رقم پر اپلای کېږي چې تا ورته جوړ کړي دا خو موږ هغسې غلط سټایل جوړ کړي تاسو کولی ښایسته ډیزاین جوړ کړي ورته او دلته کولی شي کلیر ټیبل سټایل دا سټایل یې پاک سټایل نه دی په کار سټایل یې درته پکوي او دلته کولی شي چې نیو ټیبل سټایل خپل په خوښه جوړ کړي بېرته عین هغه موضوع ده مخ ته ولاړ سم کوم یو په دې ځای کې لیکه کوم دی دا خو دی دا مثال درکړ دی چې جدول ته جوړی وای دغه رقم جدول جوړیږي نه مرتس مثلا ځینې وخت دې ځای کې نومان لیکلي مثلا ګور دلته ایس چې لیکلي دا دی د هوا حالات معلوم کړي دي سیدي چې مثلا ایست په جنوري کې دوغني په فبروري کې دوغني په مارچ کې دوغني ویست لویدیځ دغه رقم یعنې دا هغه د خاص څخه جوړ شوی ډیزاین دی چې دی خپل ماضي مثال تا درکړي چې دا مثلا که ته راسې چې ته دا ډیزاین پر اپلای کړې دی وایي د ستا سټایل به نو بره دغه رقم دی په کټ هغه ډیزاین ورته جوړ کړی د دې دپاره دا مرتس په خپله خوښه جوړوي د دې په کټ ماضي تا ته ښول دی چې دغه رقم وي تکرار درس نشته هغه ستاسو خپل مشکل دی چې ناوخته راځي دونه وخت زه ولاړ کړم چې هر ورته جلا جلا تکرار کړم دلته مرتس چې لرو سلیکټ لرو سلیکټ سیل دغه یوه خانه راته انتخاب کړه و دغه ټیب خلاص شو په دې کې کوم شی نشته و خود پرنټیږي او دلته سلیکټ دغه یوه خانه راته انتخاب کړه دغه یوه خانه چې دغه خانه درته انتخابوي زه ورته همدا خانه راته انتخاب کړه سلیکټ سیل باندې کلیک کړه هغه یوه خانه انتخابېږي سلیکټ کالم دغه یو کالم راته انتخاب کړه مثلا هر یو جنجال کې وایي زما اضافهکاري لږ د بل وایي ډېر د نو زه ورته هم ټوله کالم راته انتخاب کړه ټوله کالم انتخاب کړي ډیلیټ یې کړه ورته اګر سره اضافهکاري شی نشته ډیلیټ باندې کلیک هغه درته ډیلیټېږي او بل دلته سلیکټ را دغه را راته انتخاب کړه دغه یوه د جانان په اړه چې ما معلومات لیکل چې دغه راته انتخاب کړه درته انتخابوي سلیکټ ټیبل ټوله جدول انتخاب کړه د جې اسانه لار دا ده چې موږ تاسو انتخابو سلیکټ جدول ټوله جدول انتخاب کړه ټوله کالم انتخاب کړه ماضي دغه چپک لیکونسي راکشه کوي او که غواړې چې را انتخاب کړې چپک لیکونسي دا موز داسې راکش کړه ټوله درته انتخابېږي او دلته ویو ګریډلاین دا ګریډلاین درته ښکاره کړم که یا میر ته ښکاره کوو چاپېږي نه فقط تاسو ته ماضي د جدول سایز ښیي چې جدول پر دا زیر ته درته ښکاره یې کړه دا په دې ځای کې مو فکر کوم زما یې رسول دا دی ویو ګریډلاین زور ته دا ما راته ښیي ګریډلاین نه درښیي که غواړې چې ویې ښیي پر ده باندې کلیک کړه درته ښیي او پاس یو دا خبره بارډر اینډ شیډینګ دا موږ تاسې په دغه کې وایي د خیر سره انشاءالله الرحمن ډیزاین ټیپ دا دی بارډر اینډ شیډینګ د نن دپاره فکر کوم د غونه بس ده که مخ ته ولاړ سم نور نو تاسو در سره وګورئ